السلام عليكم، جود مورنينغ. سنجلي من الجرو خير برابر يي نن ده هبتي ورز ده ورو جم ده نو بدي وجه وقتي باسي دو تي ده الیکشن بورز مي گاڑ اڑے زور لے ہوں نو اگے وجه ده انجن لگا مسئلہ کے لیے وکرے نہیں رہتا وہ ہلے انجن کی آواز رہ گلے ہو سو موبلے نم خوری انجن کمزور ہے دے نو ما ویل چی ده انجن تر آواز پڑو په دې مو په یو شارټ شانتي ویلاو جوړ کړو او تاسو وګورئ نو راځئ ګورو چې دا انجن تیرا کولا وهي څنګه کار کوي که نه قتل غواړي تاسو پرې ویلا کې شو کړو تاسو کتی شئ دا د تیمرګري اډه ده او ګاډی م راوستو خلیل استاذ ده ملګری دی خلیله څنګه تللی یار کار څنګه روان دی بس دا ته اوس انجن را کولا وهو ایته بنټ درې کو ګورو انجن ولا کول وړي که چاختر کې ګیرګی ته تللی دي که نه او په دې انجن کې تللی نه کېږي بھائی یار بس خلیل لگیا رے تیرا نام شیر علی خواله اورې شیر علی پاک ناسه ما ایک دم دیکھ را اور شیر علی ایک دم دیکھ را سره او صدا په ویلاک ته په ویلاک په اړه دیکھ را سره شیر علی نیو دی غره اول دې سکرینو نه او دې ګلټ اور خې جوړ غوړې اورې ګورو چې سم چلنه مزه کوي کنه اورې دا کوم نه دا به ډبې کې پراته دي شیر علي وای چې بای ډبلیو لوټس په کورو والا ټیپ کې وته ورخې دی ور وړي او دا مخ مخ پروت دی اورې نو ما زه ګور اورې ما خرچو په سون راځم شیر علي وای چې وړې وړې خبرې باندې کې غټي غټي خبرې وای شی ورخې دی او اورې ګورو دام پکې فرای کو اورې اختر لا ګاړه برابر وو دا شیر علي دکان دی اورې ته ما ګره مې نه ډکې دي وقار کار ٹیپ سینٹر دا مو سبیا جنریٹر دے وسرپ تے مال چے دے سپئی وسرام کو نو بس دا وسم ماشاءاللہ برابر شو اے مونگا راغلی یارا درے گاڑے براوی سی اور بھائی جانا غلی او دما غلی او پرنسپل آ گئے اور اے دے مونگا پراتی پکٹ کی اور ا پرنسپل ہاں بل گاڑے چے دے او ولال لے انجن ہوتا خیر جی دائمی اور گڑا ہے دائمی راوست دی کم لگتا رہا مارو یہ سب آیا نہیں ہوئی بگی راگلی روجر ہے وینڈی تھا تکرانا تھی آیا گر بوڑی ہو رہی اس طرح شاٹ شانتی ویلا بگی بڑا دور میں مطلب نوکر ہے داہل دی دا بگی بیا بلا ورز دا باران ہو رہی جنہ پتی ورز مولا شاتنی سپرنگان سخرا وقت مجھے ملگاٹی نہ ہوئی انجن کار شو کما ویلا پورا نو برابر کلے ڈامینیٹر دلتم دے خلق پین دے خوب پتہ نہیں دے کہ ٹرمینیٹر کیں گے اور اپ ٹائم کوش کے سستا رکھا بھائی گاڑ لے انجن مو کو وہ اکثر سے کی مارا نہ ہو سکتا چما بکی بل خوشو بکی ضرور گاڑا برابر ہو بھی خود نو مزگار شے او گاڑا ماشاءاللہ خبر برابر کو لگا ولاڑ لے سچن مخی خلیل ودے انجن مو کو خلیل ہاں تو چلنے انجن مو کو او بھائی سب سپرنگار مت اور وکھے جاولا کی مال گاڑی نو جاتی نو اورے او ګلګیت ته چکر په اړه شی بالکل برابر کړی دی ماشاءالله خبر برابر نو دی ویلک ته د ګاډي انټیریر نن تر شی باندې او ګاډي خپل په خپل به ویلک پوزیټیو کې باندې بس ګوره ته موږ ورکلې نه په خیر چې ښار شان ویلک هم پکې لري اوري نو دا اوس اړه کرا غري دا څه خایو ما دا وګوره ګاډي بالکل برابر ماشاءالله سرویس هم پور کړ اوس راکته شي روزه ده میدان پلسطین جنڈم پہ ہوا سارا اور ایک کپ پانی لو گورے سخت سپرنگ ہم اوور کو جمپنگ ہم پہ ختم ہو گیا کسی پہلا مال گاٹی ہوگی اس کا کہتے شیدائی وہ حالی ہوئے مال گاٹی گاڑی انٹیریئر والے کو سیمپل انٹیریئر والے جنڈم گاڑی دا چې کوم کلپس دي نو دا مونږ خپل فیملی ممبر جو تر زمن یو دې ټیم کې مونږ وتیو افطارې پروګرام هم کړو نو ډېر زبردست پروګرام وو شو لوکیشن هم ډېر زبردست دی نو مال چې راشه دا کلپس کې هم په دې ویلا بس دې ټیم کې زه لګیا یم شربتونه مې ډکوله او بس اذان ته یو 10-5 منټ پاتې د خاتمې کېناستو دا مې رور دی بل نه چې په دې کزن دی او بس دا ټول تر زمان او
بس لگ ٹائم پاتے ہو رفتہ ہے بس پروگرام رڑی شو مازان تلگ ٹائم پاتے ہو بس انگارا ہے اور دیر بہترین دیر مزا کئی نو تاو سم ریکویسٹ ہے چی بھائی خکولی خولی گدرگون کو بھی دخپل دتر زامون سر رہا دخپل رون سر رہا اور یہ اتفاق ساتھ ہے چی بھائی کی دیر مزا رڑی ہے جات خون دے نو انشاءاللہ چی جون بتا سو مزا خلی اتفاق ہم چی برابر ہی نو دا غیب یا یو بیل مزر ہم دا چی دے ما دا کلیپ چی دا پا دی ویلاک کی دا اٹلا ایٹلا نو امید دا چی ویلاک بسا سو خوخش بھائی نو لائک کے سبسکرائب کے اور اخبر ملگرو سر شیئر کے دیر مہربانی یو جہان مننا اللہ فامان